امروز آمدیم به یکی از کارخانه های گر کامه. روزانه 8 تبنگ که هر تبنگ 17 سیر میشه اینجا گر تولید دارن و میگن که این گر کلش طرف خارج میره. کوم کشورو ته ځي کاکا؟ اوس اروپایي ټولنې له ټولو ته ځي، فرانسه، جرمني او څنګه نور هیوادونه چې کوم دي د اروپایي ټولنې، امریکا ته ځي، امریکا بیا کالیفورنیا ولایت ته ځي او ترکیه ته ځي، دوبۍ